نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. د تجوید زده کړې یوټیوب چینل دوستانو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. امید لرم چې جوړ او روغ به یاست. دوستانو، د نن ورځې درس مو صفت دی. راځو لومړی د صفت تعریف کوو. صفت په لغت کښې هغه شي ته وایي چې په بل شي پورې تړلی وي. صفت په لغت کې هغه شي ته وایي چې په بل شي پورې تړلی وي. اوس مثلا زه یې وایم دیوال. دیوال ساده اسم دی، ساده نوم دی، خو که چیرې دې دیوال ته زه یو صفت ورکوم نو بیا وایم چې سپین دیوال، تور دیوال. دغه تور او سپین چې سول دغه صفتونه دي. موږ لغوي معنا هم همداسې ول. صفت په لغت کې هغه شي ته وایي چې په بل شي پورې تړلی وي. اوس دا سپینوالی او توروالی دغه په دیوال پورې تړل سوي دي، دا یې صفت دي. او د تجوید په اصطلاح کې صفت یو کیفیت دی، یعنی حالت دی چې توري ته ورپېښیږي هغه وخت چې په خپل مخرج کې ادا سي یا د خپل مخرج څخه راوځي. د تجوید په اصطلاح کې صفت یو کیفیت دی چې توري ته ورپېښیږي هغه وخت چې په خپل مخرج کې ادا سي. نور ته تاسې متوجه سئ، کیفیت معنا حالت. موږ دلته په اصطلاحي تعریف کې ویلی او د تجوید په اصطلاح کې صفت یو کیفیت دی، معنا یو حالت دی. کیفیت معنا حالت، لکه ډکوالی، تشوالی، سختوالی، نرموالی. دغه ټوله کیفیتونه دي، ډکوالی، تشوالی، سختوالی، نرموالی. دغه کیفیتونه خپل صفات سو. راځو د صفت ډولونه وایو. صفت پر دوه ډوله دي. لومړی صفت لازمه، دوهم صفت عارضه. راځو د هر یو تعریف په جلا جلا ډول بیانوو. صفت لازمه هغه صفت ته ویل کیږي چې همیشه په حرف کې موجود وي. صفت لازمه هغه صفت ته ویل کیږي چې همیشه په حروفو یا حرف کې موجود وي. که په حرف کې ادا نه کړل سي د حرف ذات له منځه ځي او یا به نیمګړی ادا سي. صفت لازمه هغه صفت ته ویل کیږي چې همیشه په حرف کې موجود وي. که په حرف کې ادا نسی د حرف ذات له منځه ځي او یا به نیمګړی ادا کړل سي. مثلا زه یو مثال درته وایم. موږ تا ټول عمر ډکه وایو ځکه په تا کې د ډکوالي صفت دی. تا اطعمهم ډکې وایو. خو که چیرې اوس راولاړ سو دغه تا موږ تشه ادا کو نو د تا صفت لازمه چې دی د ډکوالي صفت دا د منځه ولاړي. د تا ذات ختم سو، نیمګړی ادا سول. ګوري که اطعمهم ونه وایو نو بیا به یې داسې وایو اطعمهم. طعمو په تا بدله کړله، یعنی صفت لازمه هم ورڅخه ایسته کړي. د تا سره د ډکوالي ټول عمر موجود وي. او دغه صفت لازمه بیا پر دوه ډوله دي. لومړی متضاده صفتونه، دوهم غیر متضاده. متضاده او غیر متضاده صفتونه په خپل ځای کې بیا تعریف. متضاده صفت هغه صفات دي چې یو د بل مقابل ولري، ضد ولري. او غیر متضاده صفتونه هغه صفتونه چې یو د بل ضد ونه لري. راتلونکي موضوع به مو انشاءالله هم دغه صفتونه وي. راځو د صفت ډولو څخه لومړی مو صفت لازمه ووایه، دوهم صفت عارضه دی. صفت عارضه هغه صفت ته ویل کیږي چې بعضې وخت په حرف کې موجود او بعضې وخت نه وي موجود. که په حرف کې ادا نه کړل سي د حرف ښایست له منځه ځي. دوستانو، صفات لازمه او صفات عارضه یو د بل خپل سره مقابل دي. ګوري صفات لازمه همیشه په حرف کې موجود وه، دوی چې دي همیشه نه دي، بعضې وخت موجود بعضې وخت نه وي موجود. صفات لازمه که ادا نه کړل سي د حرف ذات له منځه ځي، خو صفات عارضه که ادا نه کړل سي د حرف ښایست له منځه ځي. مثلا زه یې مثال وایم. را چې کله زور یا پیش ولري موږ او تاسو یې ډکه وایو. دغه
د را ډکوالی چې دی دا صفات عارضه دی. را ټول امر ډکه نه ویل کېږي، یو وخت ډکه او یو وخت تشه ادا کېږي. نو دغه د را ډکوالی چې دی دا د را دپاره صفات عارضه دی. اوس نو موږ وایو چې صفات عارضه یو وخت وي یو وخت نه وي. را هم همدارنګه ده، که یې چیرې پېښه از درلودې خو ډکه ویل کېږي، که یې نه درلودې بیا نه ویل کېږي. که دا ساکن او مقابل تورې پېښو زور لري ډکه ویل کېږي، که یې نه درلودل پېښو زور نو بیا ډکه نه ویل کېږي، تشه ادا کېږي. او که ادا نه کړل سي په حرف کې نو دا حرف ښایسته منځي. اوس که را چیرې زبر ولري موږ تاسو یې ډکه به نه وایو، را ته مو نور مشکل نه دی ورسولی، را مو ادا کړل، خو صرف هغه د را صفات عارضه چې د دې سره ملګري دي دا ډکوالی دغه مو ونه وایه. مثال ربک، ربک موږ ته داسې وایو چې ربک ربک. ګورې را مو هغه را ادا کړله، صرف د را صفات عارضه چې وو هغه مو د منځه یوړې. دوستانو د نن ورځې درس مو همدومره دی. تجوید زده کړه یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.